ښې حکومتوالۍ کې د ارزونې پر اهمیت ورکشاپ جوړ شو. دغه ورکشاپ د لغمان ولایت او د ختیځو ولایتونو د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو د خپلواکې ادارې په نوښت د ولایت مقام د کنفرانسونو په تالار کې جوړ شوی و چې د مرستیال والي ترڅنګ پکې د شرقي حوزې د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو سرپرست عبدالله قریب آباد د دې ولایت د بیلابیلو ادارو رئیسانو او مسؤلینو ګډون کړی و. د قرآن کریم تر تلاوت وروسته مرستیال والي الحاج شهزاده مظلومیار د ښې حکومتوالۍ لپاره دغه ورکشاپ اړین او اغیزمن وباله او د ټولو ادارو رئیسانو او کارکوونکو ته سپارښتنه وکړه چې یاد ګټور معلومات له خپلو مامورینو سره شریک کړي ترڅو په چارو کې لا زیات سمون او پرمختګ رامنځته شي. مرستیال والي د ادارو مسؤلینو ته وویل چې خپلې چارې په داسې معیارونو او ارزښتونو سمبال کړي چې د ټولنې پرمختګ چټک کړی شي او د ښو خدماتو سبب وګرځي. ورکشاپ کې د معلوماتو ورکولو لړۍ د شرقي حوزې د ملکي خدمتونو د امیر زمري بابري لخوا پیل شو چې پکې د ارزونې پروسې تشریح، پلان جوړونې د پړاوونو په عملي بڼه د پلان جوړول، د ارزیابۍ د فرمو ډکولو او د گزارش د کره ترتیب او جوړښت په اړه ګډونوالو ته هر اړخیز معلومات وړاندې شول.